ما شاء الله بل اور چی با تاسو ته کوم وظیفه خو دلی وا چې دا وظیفه به تاسو ختمه کړی هم نوی د دې د ختمېدون مخکې مخکې به الله تعالی ستاسو حاجت پوره کوي یو ملګری خپل حال بیانوي چې دا وظیفه ما شروع کړی وا د یو حاجت پوره کیدو د پاره نو چې کله می اتمه ورسته ورسوله نو په اتمه ورس باندې الله تعالی د دې وظیفه په برکت سره زما حاجت پوره کړی وظیفه زما تاسو ټول مسلمانانو ته اجازه دی ځکه چې اجازه په وظیفه کې ډېر لوی اثر لري مثال کې تو پر دمار او درلم دم دی نو دې دم اجازه چې تاسو میلاو شوی نه وینئ نو د پدې معنی به تاسو صرف ثواب میلاویږي کار به نه کوي نو که څوک دا واړی چې ماته اجازه میلاو شي او چې زید د سم مقصد د پاره کومه زر تر زر په الله تعالی زما حاجت پوره کړي نو زما لپاره تاسو ټول مسلمان ته اجازه دی خو پدې یو شرط مانی چې تاسو په دا ویډیو د ثواب په نیت باندې مخکې شیر کوئ ان شاء الله چې رب تاسو د پاره ثواب ذریعہ هم ګرځيږي او زماره طرف به تاسو ته اجازه هم د وظیفې ميلاوي سره وظیفه ده نارینه هم کولی شي زنانه هم کولی شي یا بدیع السماوات والارض د دې ختم به تاسو شروع کړئ دا به او یا زره پیری وای په یوازې باندې په داسې طریقې سره چې روزانه به 2000 پیری وای او خو خبره ده چې دا وظیفه تاسو د شپې کوئ زکه چې پښپې کې توجه الله طرف ته سیواوي او سمه چې ستا پوزي پکې توجه الله طرف ته سیواوي هغه مرو زر الله تعالی پوزي پکې اثر پیدا کوي نو روزانه به 2000 وای مخکې روسته به تیدرو شریف وای او دا ختم به تاسو په 15 روزو کې کوي ان شاء الله چې دا به تاسو پوره کړی هم نوي او د دې د پوره کېدو نه مخکې مخکې به الله تعالی ستاسو حاجت پوره کړي خبره به کې زماره پاتې شو چې دا وظیفه زنانه په حالت د بیماری کې کولی شي او کنه شي کولی نو بالکل زنانه دا وظیفه په حالت د بیماری کې کولی شي او تاسو ته په شروع کې ویلو چې دې وظیفه د اجازه ته پر تاسو دا ویډیو شیر کوي زماره طرف به ان شاء الله چې تاسو ته اجازه هم ملويږي او دا به تاسو د پاره صدقه جاریه هم ګرځيږي او څه مقصد د پاره چې تاسو کوي ان شاء الله چې زر تر زر به الله تعالی د برکت سره ستاسو حاجت پوره کړي